السلام علیکم زیم بخت الله جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه ټولو اول سر خبرونه تیرو سلیرشت گھنٹوں کے کرونا وائرس پر ملکی سلور اویا کسان نور وجلی دی دارنگے پتیرو سلیرشت گھنٹوں کے پر ملکی دا کرونا وائرس پندر لسوا درش پیتا نوی مریضان ریکارڈ شوی دی دے سرا پر ملکی دروسا پورے دا کرونا وائرس دا ٹولو مریضان اش میرا پندر لکا و دیر ہزارا سلور سوا و اویاو تا رسید لی دا حکومت د کرونا وایرس د ویکسینو د لګولو د پاره جامع پلان تیار کړی دی WHO د کرونا وایرس د زیری علاج او صحت یاب شو مریضانو د پاره نوی ګایډلاینز اعلان کړی دی وزیر اعظم عمران خان د حکومتي او اتحادی پارلیمانی پارټو د اجلاس صدارت کړی دی وزیر اعظم ویلی دی چې پی ٹی آئی والا هیڅ پروا مکوي دا پوزیشن نه مونږ ته هیڅ خطر نشته د دا هم وی چې مونږه کراچۍ د سین حکومت پر رحم وکرم نشو پرې خو دی د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د یخې بانډې د ډیم د تعمیراتي کارسنګي بنیاد ایښی دی وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید ویلی دی چې د اپوزیشن د لانگ مارچ په لار کې به هیڅ رکاوټ نشي اچولی وفاقی وزیر اطلاعات شبلی پراز ویلی دی چې پی ڈی ایم بلاول او مریم تباہ کړ وفاقی وزیر اطلاعات شبلی پراز شہباز گل د میډیا سره د خبرو اترو کولو نه په سختۍ سره منع کړ جانگیر ترین د پی ٹی آئی د سینٹ د ټیکټونو د ورکولو د کمیټۍ د چیرمین جوړولو تجویز مخې ته راغلی دی مریم نواز ویلی دی چې د عظمت سعید پاک کې دا خبره بهتره ده چې دی د براډ شیټ د تحقیقاتي کمیشن نه جدا شي په جام شروع کې د روډ په پیښه کې درې کسان مړه شوي دي پیخه هغه ټیم مخې ته راغله چې یو تیز رفتاره مسافر کوچ یو موټر ووهه چین نوی امریکایي صدر جو بایډن ته خبرداری ورکړی دی چې دی د خپل پیشرو ډونلډ ټرمپ د پالیسو نه سبق حاصل کړي په سرینګر کې د جامع مسجد په ګیټ باندې د پاکستان جنډا لګولی شوې ده پاکستان قومی کرکټ ټیم د کراچۍ ټیسټ میچ د دویمې ورځې په لوبه کې په خپل اولنی اننګز کې د اتو لوبغاړو په سوځېدو باندې د جنوبي افریقې خلاف 308 رنزونه جوړ کړي دي بل اړخ ته د جنوبي افریقې خلاف د ټي 20 سیریز لپاره د پاکستان د سکواډ د جوړولو مشاورت مکمل شوی دی د بارتی مشهور بیټسمین او د بارتی کرکټ بورډ د صدر گنگولی طبیعت اچانک دوباره خراب شوی دی د اطلاعاتو مطابق دی په پوری توګه باندې اسپتال ته رسولې شوی دی او وایي چې را روانې 48 غنټې د ده لپاره ډېرې اهمې دي په پورا ملک په شمول د خیبر پختونخوا نن یو ځل بیا موسم خوش کو We'll be right back.
اوس د دې خبرونو تفصیل. پتیرو سلیرشتو گنٹو کے کرونا وائرس پا ملک سلور اویا کسان نور وجلی دی. دی سارا تر وسا پوری پا ملک دا کرونا وائرس لکبلا دا شو مرو طولش میرا یول زارا سلور سوا پنزوستو تر سیدلی دا. سرکاری ادادو شمار مطابق پتیرو سلیرشتو گنٹو کے پا ملک پنزل سوا درش پیتا دا کرونا وائرس نوی مریضان ریکارڈ شوی دی. دی سرا تر وسا پوری پا ملک دا کرونا وائرس دا طولو مریضانو شمیرا پینزل لکا و دیر هزارا سلور سوا و اویاشوا. دا غرانگی پا تیرو سلیرشتو گنٹو که دا کرونا وائرس یو سلویخ زارا دو سوا پینز اتیاتیستو نشوی دی. دی سرا پا ملک در وسا پوری دا کرونا وائرس دا شو و طولو تیستو نشمیرا و اویا لکا سلور شپیت زارا یو سل سوار لستو تا رسیدلی دا. حکومت پا ملک دا کرونا وائرس دا ویکسینو دا لگولو دا پارا جامع پلان تیار کرده ده. دا ملک اوسیدون کو تا دا هدایات جاری شوی دی چه پا یول سپکش پیت نمبر بانه ده پا اسیمس که دا خپر شناختی کارد نمبر دا ریجستریشن دا پارا اولیگی. دبلیو ایچو دا کرونا وائرس دا زیر علاج او صحتیاب شو مریضانو دا پارا نوی گاید لائنز اعلان کردی دی. دا هدایات جاری کردی دی چه صحتیاب شوی مریضان دی دا علاماتو دا ظاهر دو پا صورت که دا وینی دا نرکی دو دوایانی کم استعمالی. زیر علاج مریضان دی دا پلس اکسی میتر مسلسل استعمال هرگز نپریگ دی. پا صحتیاب شوی مریضانو که علامات ظاهر شی نو پا پوری توگبانی اسپتال تا رسول پکار دی. وزیراعظم عمران خان ویلی دی چی پی ٹی آئی والا دی ایس پروان نکی اپوزیشن والا مونگ تا هیس نقصان نشی رسولی. دا ویلی دی چی پی ڈی ایم پا عملی تورباندی ختم شوی دی. دا پی ڈی ایم سیاست دا ملک و سیدون کو دا جلسو کولو پا وقت بانی پا مکمل توگا مسترد کرده دی. دا دا خبر اتره دا حکومتی او اتحادی پارلمانی پاتو دا اجلاس دا صدارت پا مقاباندی کرده دی. ده دا خبره هم کرده چه منگا کراچه ده سند حکومت پره مکرم نشو پریخوده. ده خیبر پختونخوا وزیرالا محمود خان ده یخ بانده ده دیم ده تعمیراتی کارسنگی بنیاد که خوده. ده پده مقابانه ده منصوبه ده تخته ده مخنا پرده راخ کلا او دوای اکلا. ویپاقی وزیر داخلا شیخ رشید ویلی دی چی پی ڈی ایم والا دی ده سبا پا زیبانه هم نن لانگ مار چوکی مونگ بورتا پا لار کی حیث قسم روکاوات ناچو. ده زیاد اقلا چیزه گارانتی ورکوم چی پی ڈی ایم والا لانگ مار نشی کوله تش خبری کئی. ویپاقی وزیر اطلاعات شبلی پراز ده پارلیمانی پاتو ده اجلاس نا پس ده میڈیا سرا خبری اتر وکلی و میڈیا تای بریپنگ ورکو. ده پا دی مقابانی وی چه بلاول بطو زرداری او مریم نواز پی ڈی ایم تباک. وست پی ڈی ایم تش ده لحد مره پاته ده ایت جون پا کنشتا. ویپاقی وزیر اطلاعات شبلی پراز آغا وقت شیبازگل ده میڈیا سرا ده خبرو اترو کولو نا پا سخته سرا منک کلا چه ده پارلیمانی پاتو ده اجلاس نا پس ده میڈیا سرا ده خبرو اترو خواهش ظاهر که. دا پا دی مقابانه پا شیبازگل بانه پا دوٹو کلپازو که دا خبره واضح اکڑا چه میڈیا سرا خبر اتره کول او بریپنگ ور کول زما کار ده ستانه ده. دا پی ٹی آئی دا سینٹ دا ٹکتونو دا ور کولو دا کمیٹی دا سربراهی دا پارا دا جانگیر ترین دا نم تجویز مخیطا را غلی ده. دا مسلم لیگ نون مرکزی سینئر نائب صدر مریم نواز ویلی دی چه دا ریٹارڈ جسٹس عظمت سعید دا پارا با دا خبر خی چه دا براد شد دا تحقیقاتی کمیشن نزان لر اوساتی. دا جامشورو اندس هایوه بانده دا شاپور سرا نزده یو تیز ربطار کوچ یو موتر وحل ده چه پا نتیجه که دره کسان مل شوی دی. چین ده نوی امریکایی صدر جو بایدن پا بیان بانه ده رد عمل پا وقت بانه پا ده بانه ده خبر واضح کرده چه دیر ده خپل پیشرو دونالد ترامپ ده پالسون عبرت واخلی. پا سری نگر که ده یو جامعه مسجد پا گیت بانه ده پاکستان جنڈا لگه دلی ده. کتون کو تاسو پا سکرین بانه پا ده تصویر که ده جنڈا گوره.
راځي چې وګورو د لوبو خبرونه. کراچی ټیسټ میچ کې پاکستان د جنوبی افریقا خلاف د خپل اولنی اننګز د دویم ورځې لوبه د سلورو لوبغاړو د سوځیدو په سر باندې د ډیر شو رنزونو نه دوباره شروع کړه، او د دویم ورځې د لوبې د ختمېدو پورې د اتو لوبغاړو په سوځیدو باندې 308 رنزونه جوړ کړه، او دغه رنګي په جنوبی افریقا باندې د اته اتیاو رنزونو برتری حاصل کړه. پاوادالم سینچری والا او نه د پاسا سل رنزونه جوړ کړه. بل اړخته د جنوبی افریقا خلاف د ټی 20 سیریز د پاره د پاکستانی سکواډ د جوړولو مشاورت مکمل شوه دی. دا اطلاعاتو مطابق د بارتی مشهور بیټسمین او د بارتی کرکټ بورډ د صدر گنگولی طبیعت په دویم ځل باندې اچانک خراب شوه دی. وای چې دی په پوري توګه باندې هسپتال ته رسولی شوی دی، خو ولې ډاکټرانو را روانې 48 غنټې د ده دپاره اهمې ګرځولې دي. اوس ګورو د موسم حال. په پورا ملک او خیبر پختونخوا کې نن موسم بیا خشکو. دا جاری یخنۍ په لهر کې لاسه کمې نه دی راغلی. د سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتون کو پښتو فائن ٹی وی سبسکرائب کئ، دا ټلای په بٹن غوته کې دی، او دغه رنگی دا خبرونه کتنا د خپل ژوند معمول وګرځوي.